محمد رضوان د خپل لوبډلې لوبډل مشر ته د توپهنې ښودنه وکړه. په سوشل میډیا کې د محمد رضوان او بابر اعظم ترمنځ یو ویډیو کلیپ په حواله رسنیو خپور شوی چې پکې لیدل کېږي محمد رضوان بابر اعظم ته د توپهنې زده کړه ورکوي. محمد رضوان چې له پیچ د هپیولن ته روان وي د بونډرۍ څخه د وښو سم له واره خپل بیټ بابر اعظم ته ورخطا کوي او د لاس په اشاره ورته وایي چې توپهنه دا ډول کېږي. بابر اعظم او رضوان د پاکستان دوه مخکښ توپوهونکي دي، خو رضوان د بابر اعظم په پرتله ډیر پیاوړی دی، مګر مینوال یې کم دي. له ملتیا مو نړۍ مننه شي، او سبسکرایب مو هېر نه شي. تر بیا، ښې چارې.